أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، ذا سرور كائنات صلى الله عليه وآله وسلم دجوند لسم فتح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رونو د کفارو سره د مسلمانانو ژوند تریخ، او کفارو به د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام څخه معجزه غوښته. همیشه به ورته ویل تا خو موږ ته هیڅ شی نه دی راښکاره کړی، لږ تر لږه تو خو یوه معجزه موږ ته راښکاره کړه چې د هغه په واسطه موږ ستا پر رسالت اقرار وکړو. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام وفرمایل که سپوږمۍ دوه ځایه سوه تاسې ایمان راوړئ، که ستاسې په حضور د الله عز وجل په اراده او زما په اشاره سپوږمۍ دوه ځایه سوه تاسې د الله عز وجل او زما پر رسالت ایمان راوړئ. کفار ویل هو. نو د پنځلسم په شپه چې سپوږمۍ پوره او کامله وي د دغه معجزې وعده سره وکړ. د پنځلسم په شپه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فمناك تشرف درلود، أو قريش هم ده معجزة ده لدلو ده پار سررات والسويوة. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وسبوجمي ته إشارة وكرة چه دوازا يسي، أو سبوجمي هم ده رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم پا إشارة دوازا يسوا چه پا عربي كي شق القمر ارتواي. سبوجمي دوه توته سوا، يوا حساية ده غروة يوا ترابت بلاده او بل حسای د غرو بل تربت د سپوږمۍ د دوو حزو په مابین کې غر راغلی. کفار ورته ګوري دا معجزه هم ولیده، بیا یې هم ایمان نه راوړي او ویل یې ته ساحر یې. منکر کفار تر دغه زیات څه شي غواړي؟ خو بیا هم حق ته سحر وایي. الله عز وجل د سورة القمر په اولنی آیاتو کې فرمایي اقتربت الساعة وانشق القمر، قامت را نزديسو او سبوجمي دوزا يسو، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. كدغ كفار د إلهي قدرت يو دليل وبني مخزني واروي او واي چدا پخواني قوي سحر دي. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل امر مستقر، او دوی حق درواغ بولی او د خپل خواهشاتو متابعت کوي او هر کار پر خپل وخت کېدون کی دی، یعنی د دوی عذاب هم پر خپل وخت ورته راتلون کی دی. د دوی هلاک چې الله عزوجل په خپل علم کې ورته ټاکلی دی شا او مخته نه کیږي، پر خپل وخت به ورته راسي. ورونو، دغه شق القمر لو حادثه او نادره معجزه ده. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خپل رسالات ورته ثابت کی، مگر کفار بیا هم ایمان نراوری. د تاریخ ډیر علما لکه ابن کثیر او داس نور وای چې عربو به په دغه واقع سره تاریخ شوی. موږ د مخه هم درته ویلی و چې عربو جنتری نه درلوده، او کم وخت چې به یوه لو واقع پیښه سوه په هغه سره به تاریخ شوی چې تر فلانی واقعې دونه کاله د مخه یا دونه کاله وروسته فلانی کار وسو. او د دغه لویو واقعو څخه کومو چې عربو تاریخ پښووی د فجار جنګونه وه، د فیل کال وو، او دغه شق القمر وو. حتی په هندوستان کې هم دغه شق القمر ولیدل سو. ډیرو خلقو په ډیرو ځایو کې دغه شق القمر ولیدی. که دا سحر وای یوازې به دغو خلقو لیدلای چې دالته د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سره موجود و.
مگر دالی دل عام او لو معجزه و دیر خلق ولده دلتا یو کوچنی تبصره ته ضرورت سته. هغه دا چې غربیان دا خبره نه مني او وایي زموږ په تاریخ کې د دغه شق القمر ذکر نسته، نو نه دی پېښوي. د دغه انکار د پاره د دوی یوازنی دلیل دغه دی چې وایي موږ شق القمر نه دی لیدلی، مگر د شق القمر د نه پېښېدو د پاره دغه دلیل کافی نه دی، بلکې د شق القمر د اثبات د پاره ډېر دلیلونه سته. اولا شق القمر د شپې و او په ډیرو غربي ملکو کې د مطالعو د اختلاف په سبب ورځ وه، او په ځینو ملکو کې نیمه شپه وه او خلق بیده وه، او په ځینو ملکو کې اوریز وه. که چیرې بیا په ځینو ملکو او ځایو کې آسمان شین هم وي او خلق هم د باندې ناست وي، دا ضروري نه ده چې هغو ټولو د آسمان و طرف ته کتل او سترګې د سپوږمۍ څخه و بل طرف ته نه اړولې. بل که آسمان شین هم وي او پر مځکه د سپوږمۍ رڼا هم وي، د سپوږمۍ په دوه ځای کېدو د هغې په رڼا کې کم خاص فرق نه پېښېږي چې خلق دې ورته متوجه سي. او بل دغه دوه ځای کېده د یو څو ثانیو د پاره وه، ساعت او ډېر وخت یې په بر کې نه دی نیولی. موږ وینو چې ډېر ځله د سپوږمۍ تندره یا خسوف پېښېږي او تر ډېر وخت پورې دوام هم کوي، خو بیا هم په میلیونو انسانان نه په خبرېږي. په تېره بیا په هغه زمانه کې چې د نن غوندې رصدخانې او نور آلات هم نه و موجود، د خبر د نشرولو دپاره اخبار او رادیوګانې هم نه وې چې دا خبر نشر او ضایع کړي. په هر حال په غربي تاریخ کې د دې معجزې نه وجود د هغې د تکذیب او نه منلو دلیل نسي کېدلی، خو په شرقي تواریخو کې د دې معجزې ذکر سته. په هندوستان کې د مالیبار د مهاراجي د اسلام راوړلو سبب هم دغه د شق القمر واقعه سوه. لکه څرنګه چې مخکې مو وویل، دا معجزه په قرآن کریم کې هم ذکر سوې ده. خیر، د بعثت د ولسم کال د حج په موسم کې چې د 1640 میلادي کال د جولای میاشت وه، اسلامي دعوت ډېر ښه تخم لاسته راوړي چې ډېر ژر دغه تخم په لویو لویو درختو بدل سو، چې دغه درختو په خپله سایه کې مسلمانان د هغه ډیرو او اوږدو کلو د ظلم او طغیان د ګرمو لمبو څخه وساتل. کم وخت چې اهل مکې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تکذیب کاوه او دی صلی الله علیه و آله وسلم یې د الله عز وجل د لارې د دعوت څخه منع کاوه، نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم داسې حکمت عملی کاوه چې د شپې په تاریکیو کې به د حاجانو پر ډلو او خیمو ګرځېدی. دا د دې دپاره چې د ده صلی الله علیه و آله وسلم او د دغه ډلو په مابین کې د مکې مکرمې د مشرکانو څخه څوک نه وي موجود. نو یوه شپه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه یې ملګری و، راووتی د زهل او شیبان ابن ثعلبه د قبیلې و خیمو ته ورغلی، د اسلام او توحید په باره کې خبرې ورته وکړې. وروسته د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه او د زهل د قبیلې د یوه سړي په مابین کې ډېر معقول او په زړه پورې سوال او جواب وسو، خو بیا هم دغو خلقو د اسلام د قبلولو څخه انکار وکړ. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په مینا کې د عقبې سره تېرېدی، هلته د څو نفرو آواز واورېدی چې په خپل مابین کې خبرې سره کولې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و هغو نفرو ته ورغلی، دا خلق شپږ نفره وه او د یثرب د ځوانانو څخه وه، ټوله د خزرج د قبیلې څخه وه. څوک وایي چې دولس نفره وه، خو شپږ یې یقیني دي. وروڼو، دغه شپږ نفره ډېر مهم دي. دغه نفر د اسلام هغه صالح تخم دی او د دغو نفرو نمونه داسې دي: اسعد ابن زراره چې د بني نجار څخه و، عون ابن الحارث ابن رفاعه ابن عفراء چې د بني نجار څخه و، رافع ابن مالک ابن عجلان چې د بني زريق څخه و.
خطبة ابن عامر.